دا چې هر سیمه بیلابیل قومونه لري او د دغه قومونو په واسطه د هغوی قومي جوړښت شوی دی. نو په وټپور ولسوالۍ کې هم بیلابیل قومونه ژوند کوي چې د یو بل سره یې ښې اړیکې او خپلوۍ و د هغوی و ژوند ښه کړی دی. قومي تړې او ناغې یې ټاکلي دي او د دغه تړو په واسطه یې خپله سیمه اباده ساتلې ده. قومي مشر نورالله وایي دا مهال په وټپور ولسوالۍ کې ګڼ قومونه میشت دي چې څه یې د دې سیمې اصلي اوسیدونکي دي او څه یې د نورو سیمو دې ولسوالۍ ته پخوا راغلي دي چې اوس د دې سیمې د اصلي اوسیدونکو په حیث ژوند کوي. دیګان، ساپی، سالارزی، ماموند، نورستانی، گوجر، مومند، براولی، وردگ، کوهستانی او کوچیان دغه هغه قومونه دي چې په وټپور ولسوالۍ کې ژوند کوي. د دغه قومونو له جملې دیګان د وټپور ولسوالۍ اصلي اوسیدونکي او د دې ځای اصلي قوم دی او ساپی، سالارزی، ماموند، نورستانی، گوجر، مومند، براولی، وردگ، کوهستانی، کوچیان دغه قومونه د نورو سیمو راغلي خو اکثریت یې دیګان قوم دې ولسوالۍ کې ژوند کوي. دلته خو مختلف قومونه شته دی، اوسیږي او یو د بل سره ښه رابطې لري. چې قومونه دلته دیګان دي، ساپی دي، سلارزی دي، مامون دي او دغه دا عمده قومونه دي، غټ قومونه همدا دي فکر دی. او دلته یو د بل سره ښه رابطې لري، یو د بل سره د مړي ژوندي کې په جنازو کې سره ښه همدردي لري، یو د بل تپوس کوي او ښه رواجونه لرو. دلته مونږ ته پخوا چې کوم راغلی دي لکه نورستانی د نورو دغو نصاحونه راغلی دي، هغه مثال یې دلته ځمکې اخیستي دي، کورونه یې جوړ کړي دي. نو دغو نه ده چې زمونږ سره هغه هم داسې په رواج او رسم و رواج کې سره شریک شوي دي لکه نورستانی دي او نور داسې قومونه د نورو ځایونو. ځکه چې دا مامون ده او دا ممن دا دلته په دې غرونو کې هم شته دی او په واره کې هم شته دی او دا دیګان او بیا ډېر قومونه دغه چې دی نو بیا دیګان په دې منطقه باندې ډېر پروت دی. بره مومند اوسیږي، براولی اوسیږي او اردګ اوسیږي او نور داسې همدغه قومونه بر اوسیږي. نو فکر دی دی نورستاني هم شته دی او دا دغه هم دي، اردګ دي، کوچي کور بعضې لکه په دې سپوري کې سې ډېر څوک نه پېژني خو شته دی او دغه قومونه په دې غرونو کې اوسیږي. زمونږ سره راشه درشه ښه ده او بالکل په مړي ژوندي کې په رواج کې. نو مونږ سره هغوی ښه دغه لري، یو ته بله سره رابطې لرو او مونږ هم ورسره لرو او اړیکې هم ښې دي. سب او مړي ژوندي کې سره ښه رابطه لرو، ښه سره مثال په قبر کې چې مثال خبره ده هغه ځای نه راشي مونږ سره کومک کوي، مونږ سره دغه کوي پیکې د دې پاتیاګانو ته په جنازو کې مونږ سره شرکت کوي، مونږ هم کوو. دا داسې ده چې اوس خو اگر که زمونږ دا داواري خلک زیات داسې بهر ته لاړل که نه خارج ته لاړل خو اوس دا قومونه هم دلته راغلي دي خو خیر اوس مونږ پرې زیات یي. هو دا دیګان قوم، سلارزی قوم، مونږ دا دې باندې زیات یو. د کونل ټول اوسیدونکي د کرکلی او مالداری سره سروکار لري، څاروي ساتي، کروندې کوي او د دغه لارې د خپل ژوند ضروریات پوره کوي. عموما په لرې پرتو سیمو کې د څارویو د شیدو، مستو، شوملو او غوړیو استفاده کیږي او بازاري خوراکي مواد کم استعمالوي. نو همدا لامل دی چې د غرنۍ و سیمو اوسیدونکي صحتمند او روغ دي. د وټپور ولسوالۍ اوسیدونکي هم په کرکیله او کرونده مصروف دي
او د دې لارې د ژوند کښتۍ پر مخ بیایي. وټپور ولسوالۍ ګڼې حاصل خیز ځمکې لري او دهقانان ترې په یو فصل کې په ټنونو غلې دانې لاسته راوړي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکی سید غفور وایي کلونه کېږي چې دهقاني کوي او په دغه چاره یې ژوند روان دی. هغه وایي یوازې دی نه دی چې دهقاني کوي، د وټپور ولسوالۍ ډیری خلک په کرونده، کرکیله او مالداري بوخت دي او د دې سره یې سروکار دی. د سید غفور په خبره له پخوا راهیسې د خپلې کورنۍ د نورو مشرانو سره دغه چاره مخته وړي او په دې کار خوښ دی. هغه زیاتوي په وټپور ولسوالۍ کې بل داسې کوم ښه کار نشته چې دی پکې کار وکړي او ځان پکې مصروفه وساتي، نو دا چاره یې ښه ګڼلې او په مینه خپلو کروندو کې کار کوي. بس دقانی کوو، نو نور داسې کارونه هلته نشته دی او خپله زمینداري او دقانیان او دغه شیان کوو، دغه کار دی او همدغه کوو. نو مخکې خو داسې و چې خلکو دغه لږ څه ګزاره کوله، اوس خو دلته ټول غریبانه ژوند دی او ټول خلک د ځمکو او د مالونو او دې سره دغه دي. نور دغه بانډې او د غریبانه ژوند دی، نور کاروبار نشته دی، روزګار نشته دی. نو خلک ټول هم د دې ځمکو غنم وکړه او جوار وکړه او شوله وکړه او همدې باندې اخته دي، او خوراک همدغه د مال نه شي کېږي، شلومبه او مسته او سابه د پټو دغه خوراک دی. نو وټپور خلک ژوند دغه ژوند دی چې دغه مالداري او زمینداري کوي، نور کار قصب چې شی نشته. د مال نه چې دغه کې ماغه خوري او د زمینداري نه چې دغه کې ماغه، نور قسمونه چې شی نشته، نه مزدوري نشته، نه غریبي شته دی چې لاړ شي غریبي وکړي او ژوند دی نو ګزاره کوي. داسې مشکلات سره په څه مصروف دي اوس؟ اوس په ځمکه باندې مصروف دي، مالداري باندې مصروف دي، په دهقانانو باندې مصروف دي، جوارو فصل دی، اوس د شولو فصل دی، دی باندې غنم دی، پسې بیا وروسته غنم دي او په همدغه شی دغه کوي. نور دغه نو غنم چې وکړي ماغې نه خپل کور ضرورتونه را پکوي، جوار وکړي، شوله وکړي، د هغې نه خپل بیا چې ویری بي د هغې کې څه وخوري، څه ته خرڅ کړي، مطلب خپل ضرورت د ډاکټر او د کت او پورت او د دې ضرورت دغه کې، او غرونه ګیډي را وړي. هغه همدغه د غرونو خلک همدغه ګیډي را وړي دې کې خرڅ کړي، بس بیچارهګان بچولو څه نفقه دغه کې همدغه دغه دی. نو نور داسې د مزدورین نشته، همدغه د ځمکې او د مالدارۍ نه ژوند دی، ژوند دی. د خلک څومره خوشحاله دي؟ نو ښه دي، د خپل ژوند کې دا خلک خوشحاله دي، انشاءالله ښه دي، ساعت تیر دی. د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.